هر غړی د وحشت خوله کې سنډه مه راکوه ژوندونه بس دی ما د نوره منډه مه راکوه ما د قدم راکه کتاب راکه چې امن راشي د بدامنۍ توره په داس بربنډه مه راکوه ما د قدم راکه کتاب راکه چې امن راشي د بدامنۍ توره په داس بربنډه مه راکوه او تا کو لیکړې ما څنډلې د انصاف په کوو زه نیمه غواړم سیوا یو کرکنډه مه راکوه کلام دی چې د کمزورو د فریاد بې حرمتي ده زورور له داد د داد بې حرمتي ده د کمزورو د فریاد بې حرمتي ده زورور له داد د داد بې حرمتي ده او نن مې ښه بالله خاندلي په کړس کړس دي نن مې کړې ستا د یاد بې حرمتي ده نن مې ښه بالله خاندلي په کړس کړس دي نن مې کړې ستا د یاد بې حرمتي ده په وعدې پسې وعده ده چې ماتېږي سراسر د اعتماد بې حرمتي ده په وعدې پسې وعده ده چې ماتېږي سراسر د اعتماد بې حرمتي ده رالوی شوي دي بې عقله بې شعوره موږ نه شوې د اولاد بې حرمتي ده رالوی شوي دي بې عقله بې شعوره موږ نه شوې د اولاد بې حرمتي ده تا دې ویستي د نصاب منافقه تا مې کړې د اجداد بې حرمتي ده تا دې ویستي د نصاب منافقه تا مې کړې د اجداد بې حرمتي ده ستا تبلیغ هم د تبلیغ په رنګ ده نه دی ستا جهاد هم د جهاد بې حرمتي ده ستا تبلیغ هم د تبلیغ په رنګ ده نه دی ستا جهاد هم د جهاد بې حرمتي ده چپشه مه کوه د خپل جرم پوښتنه چپشه دا خو د جلاد بې حرمتي ده چپشه مه کوه د خپل جرم پوښتنه چپشه دا خو د جلاد بې حرمتي ده پېښور کې بدول د علم شمع دا د ستر اسلام آباد بې حرمتي ده پېښور کې بدول د علم شمع دا د ستر اسلام آباد بې حرمتي ده دلته ژوند د یو عجز په ویره ویره دلته امن د فساد بې حرمتي ده په قیمت یې خنداګانې خرڅولې ښکلو خپلې اداګانې خرڅولې په قیمت یې خنداګانې خرڅولې ښکلو خپلې اداګانې خرڅولې دغه دوه چته ماڼۍ کې چې میشته دی دغه پیر به دواګانې خرڅولې دغه دوه چته ماڼۍ کې چې میشته دی دغه پیر به دواګانې خرڅولې په بیان کې کافره تجربه وه عقیدې مسلمانې خرڅولې په بیان کې کافره تجربه وه عقیدې مسلمانې خرڅولې او خودداري خپله شل ډزه د ویشتې خودداري یې خپله شل ډزه د ویشتې لیکوالانو خپلې ګانې خرڅولې ګیرورو اغوستلې ښې په نره شملورو ماشومانې خرڅولې ګیرورو اغوستلې ښې په نره شملورو ماشومانې خرڅولې د ده هلته غټ دوکان د اسلحې دی د بخار کې بلاګانې خرڅولې تعجب ده چې په دې ګرانۍ کې زموږ وینې ارزانې خرڅولې حیرانېږم چې سامان د خوردونوشتو که په مونږه یې ساګانې خرڅولې د مار او د نولي جګړه دروغ وه د مار او د نولي جګړه دروغ وه مداریانو دوایانې خرڅولې د مار او د نولي جګړه دروغ وه مداریانو دوایانې خرڅولې که ویړیا د زندګۍ د ورځې شپې وي په عاجزې ډېرې ګرانې خرڅولې یو جان نظم د نظم عنوان دی اقبال جرم زه په غلطه ومه ما د رشتو قدر لازم ګڼلو ما به ویل چې دا د وینې رشتې یا د یارۍ دوستۍ د مینې رشتې لکه د پاکو اوبو سپینې رشتې لکه بخمل غوندې ریښمینې رشتې
یقین مې نه راتلو چې ماتې به شي په معمولي خبره پاتې به شي دا پاتېدې په منځ کې زیاتې به شي دغه رشتې ټولې مې راتې به شي زه په غلطه ومه ما په هر چا به اعتماد کولو ما خو او بدو کې تضاد کولو ما د نفرت خلاف جهاد کولو تبلیغ د مینې مې آزاد کولو یقین مې نه راتلو چې ستړی به شم د تماشبینو د کور غړی به شم خپله د خپلې مرۍ پړی به شم یو لاوارثه میرات مړی به شم زه په غلطه ومه نه انتشار نه مې تقسیم وغوښته حق مې د کونډې او یتیم وغوښته د خوار ولس ته مې تعلیم وغوښته ما په دنیا کې خپل تعظیم وغوښته یقین مې نه و چې ناکام به شمه زه به خبر نه یم نیلام به شمه د غدارۍ په تور بدنام به شمه دا خپله منه د خپل کام به شمه زه په غلطه ومه ما دې ته نه کتل د وینې رشتې یا د یارۍ دوستۍ د مینې رشتې په مینه کېږي نه احساس غواړي نه ډېرې منډې نه اخلاص غواړي ښه ډېر دولت غواړي لباس غواړي دا هر سال څه خود و علاج غواړي زه په غلطه ومه ما خپله هره غلطي ومنله هره سزا راته قبوله ده خو بس د یو شعر اجازت غواړم شعر څه داسې د شاعر وایي چې بې د مینې څه ژوند وي بې د مینې مړ سئ او که نه عاجز یمه ښه که نه پړ سئ